العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل رب العزة لخيستن منو تذكرة أو بيان روانو چدد نمونو پا یادولو سرا او پا دیبانی قزان پا وکولو سرا یو انسان جنت تن نواتیش پا سی بخاری کی معروف حدیث تے ان لله 99 اسما دا اللہ یو کم سل نمونو چی چا یاد کرو 100 الا واحدا چا چی دا یاد کرو پا دیزان پا وکو لدي نموننا إبرتنا ودرسنا وأغسطو دخل الجنة دا سرابة جنتنا نوزي لدغا نمونو بيان وتذكير روانا ودى الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا أو بآخرني بيان كي منغا دى الله سبحانه وتعالى دو نمونا ذكر كريو الواسع أو دويم اللطيف أو دغشان منغ دى الله مكمل نها پنزوس نمونا پورا کریو داغین بعد دا اللہ سبحانه وتعالی یو بل عظیم شان نم دے الكبیر الكبیر پا دیبانی دلیل لے پا سورت الرعد کی سورت الرعد کی اللہ وی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال الكبير المتعال الكبير ندب الدليل شو ده القرآن نتي ده الله نمدي كبير ده صيغة مبالغة على وزن فعيل او واضح ده ده مانا كبير پا مقابل ده صغير کی رازی كبورا اي عظوما لوی والی ده مانا پا کی دن نپرت ده كبير یعنی لوی ده ذکا علماء کراموی چی يشیرو الى عدة معان پا دی کی دن دیر مانی رازی پا دی نوم کی یا پا دی ٹکی کی کبورا یو مانا پا دی کی دن دا پرتد چی کبیر پا مانا دی چی ذات عظیم دی چی ذات اوچتی او عظیم ذاتی ناغی تا کبیر ٹکی استعمال ولی کی گی پارا بیک لکہ سورة الانبیاء کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا ابراهيم عليه السلام واقعا بين كلي دا بوتان وسره اغاغ بوتان طول كسكر كرو ماتي كرو او يوي بك بريخون الله فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم كبير تكيو جينا اغوي پا ذات كي دا غط گنو جو دا عظيم دي اغا لوي ولا بريخو پا دي كي دن دا ما نم پرتدا كبير اغا چاتم ولا كي چی شان و مقامی و چیتی شرف والی ازتمنی اللہ پا قرآن کی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا پا ہر کلی کی اللہ گرزوری دی دا وی اگا مشاران پا غی کی مجرمان اکابر مشاران چی دا وی شان و مقام پا دا کلی والاقی کی و چیتی او عرب اکثر دی سوی فلان کبیر بنی فلان پلانی دا پلانی خاندان لوی دے دا پلانی خاندان لوی دے مطبعین دا گوی مشر دے پا گوی کی دا شان و مقام سدے اچت تے لکہ جہنمیان با یو فریاد کی چارمان منگ نوے منلے دا مشرانو او دا گمراہ مولیانو او منگا منلے وے دا پیغمبر منگ منلے وے دا اللہ ناللہوی دوی بوئی وقالو ربنا انا اطعنا سادتنا
وكبراءنا. كبراءنا مطلب سره يعني كم چه دوی كي اوچت مقام والو شان اوچتو رئيسان ومشران دوی داغوی خبر من لیوا نو پا دی کدن دا مانم پرتلا پا دی کدن مانم دا تعظیم و دا تکبیرم پرتلا یو شه لوی گنل لکه یوسف علیہ السلام چی کل زلیخی دا زنانو دا پر مجلس تیار کو او بی یوسف علیہ السلام توی تبا دوی پا مخبانی تیر شی نلو فلما رأینه اکبرنه کل چی دوی یوسف علیہ السلام وردو نلوی یو گنو آغا پا خائیس کی اکبرنه دیکی دن دا مانم پرتل یو شی لوی گنل دیکی دن دا مانم پرتل الكبیر ای المتکبر تکبر والا ذو تکبر و عظمه چی تکبر والی عظمت والی درشن پا دی که دن معنی دا کبریا پرت دا و تکون لکوم الكبریا فی الارض حاصل دا دی دا دی حاصل دا دی طور و معنی پا لغت کی اغا دا دی کبیر پا معنی یا کبیر اغا چا تولی کی چی دکی کمالی کمال ترسیدلی ذاتی لوی شانی اوچتی عظمت والی او دغشان کبریا و تکبر والی صفاتی پوری او اوچتی ده هر عیب و نقصان نا او پاکی ده هر عیب و نقصان نا رب العالمین کبیر ده چی داغن بل لوی سشه نشتی اللہ کبیر دے الاکبر اللذی لا نہایت لا اللہ دا ذات تے آغا کبیر ذات تے چی دا غن نہائی نشتی ہمیشن دے و یی و یبا اللہ آغا کبیر دے چی دا غن پر کبریا دے دا غن پا نمونو کی پا ذات کی پا صفات کی پا شان کی پا بچائی کی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر ذات پا بارکی وی پا سورة الجاثیہ کی وله الكبرياء في السماوات والأرض او دا اللہ دا پر کبرياء اللوی دا پس منونو کیو پس مکا کی نو سوچ کوئی دیتا اللہ پخپل ذات کی لوی دے دا اللہ دا ذات پشان ذات تا چا نشتی ذکر اللہ پا قرآن کیو پس سورة الزمر کی وما قدر اللہ حق قدری او دی خلقو دا اللہ دی سے قدر ندے کرے لکا سنگ چی حق دے و سنگ چی پکار دا دی سے قدر دی خلقو دا اللہ ندے کرے و شان دا غدا دے گور دمر لوی ذات تے وہوی کہ لوی دے اللہ بخبل ذات کی او دا غبشان ذات تا چانیش دی نووی والارض جمیعا قبضته یوم القیامہ والسماوات مطويات بيميني او دا طول از مكة بدا اللہ با قبضه کی دا قیامت پورس او دا اسمانون بے توکلی دا قبل لاسنا سمر لوی ذات تی چل از مكة و اسمانون و حرس یو حدیث کی رازی کن آگا کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس اگا یہودی را دی وی مکو بقبل و کتابونو کی دا خبر مندلی دا او دیسی پا کراغلی دی چی اللہ با دا زمکی او دا سمانونا او دا خوری او دا ونی او دا مخلوقات طول پا یو لاس کی بے کی او بے بے دیسی او خوزی اوی بچ انا الملک زباچائی ما چیشو اگر نور باچائی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خنداش تصدیقا لقول الحبر دا غا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترشتے ہوئی چا دا خبر خوشتی دا صحیح خبر چا اللہ با دیسی کئی سمر لوی ذات خواه رب العالمین کبیر دے پخپل صفاتو کی سنچی پا ذات کی لوی دے اللہ در جن پا صفاتو کیم لوی دے اللہ طول صفات دے کمال صفات دے یو صفت دے اللہ دیسی نشتی چی بائی کدی نقصانی او عیب دے اللہ طول صفات عظمت والا دے دیسی صفاتی دی چی پا آگا صفاتو کی اس رسوک برابر نشتی لا سمی لہو فیها ولا مثیل ولا شبیح ولا نظیر دا اللہ چی سن صفات تی دیسی دہیت چا دیسی صفات نیشتی رب العالمین کبیر دے پخپلو صفاتو کی درشان کبیر دے پخپلو کارونو کی دا اللہ پشان کارونو سوک نیشی کولے
لوی ذات تی کبیر ذات تی نو کارون دا غوچت کار دی یو شی پیدا کی دیر پناشنا طریقی سر پیدا کی ذکر لوی لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس اللوی در از مکه و در اسمان در پیدایش در لوی خبر در دین در مخلوق در پیدایش نه در انسان هم در پیدایش نه انسان هم پیدایش وره خبر ده غط خبر سده در زمکه و اسمان در پیدایش نه گور اکبر در غط خبر ده نو غزات هم غط ذات ده اگر ذاتم کبیر دی نو کارم بیا غټ کار کوي یعنی د ځمکه عثمانونه پیدا کول او د ناشنا مخلوقات پیدا کول د ځمکه عثمانونه پیدا کول د ناشنا مخلوقات پیدا کول د هغه یو رب نه له بل څوک نشي کول خدای شر رب العالمین کبیر دی په خپل نومونو کې خسته نومونه دی د الله ناشنا معنی په کې دنه پرتی دي د موږ لګیا وایو کنه موږ بس د الله هغه صفات بیان کو سبه نمونه بیان و سبه داگه وضاحت کو خب یه مگه خپل کوشش کو ده وسه مطابق او ده طاقت مطابق سمره ده انسان ده زلط توپونه وی چی اللہ تم یو پیر ولی ده تاثر ملاقاتو شوی خپل رب ته شوق دیر شی ایمانی دیر شی جذبه دیر شی او زلی ولگی ده خپل رب سر او داگه خبری ولی بیا خون ورکی داگه کتاب ولی خون ورکی داگه دین ولی بیا خون ورکی داگه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری ولی خون ورکی زکی چل تاگه خپل ربو پیجنی خیسته خیسته نمونه واری او داگه خیسته صفات او دا عظمت تاگه صفات ولی واری نو بید اللہ سر ازرو ولگی اللہ دا دین سر محبت پیداش رب العالمین داگشان کبیر دا پا خپل باچائی کی بچائی دا اللہ لوئے بچائی دا سنگ چا اللہ لوئے دے نو بچائی سا دا بچائیم لوئے دا دیسی بچائی چی مکمل بچائی دا یو خود انسانان و دا مخلوقات و دا بچائی دا کنا تا اس وقت پوری بیسے شی ختم شی دا اللہ اگا بچائی دا نختمی دون کی بچائی دا اللہ سر دا نختمی دون کی بچائی دا اللہ سر دا ہمیشن دا غصر بچائی دا وی با ونحن الوارثون اللوی دا هر سی چی ما پیدا کری دا زمک و سمانون و دا مخلوقات و لگیا دی غٹی و خبر روانه دا خواللوی پا خیر کی بیا دا هر سمات بیا پاتی کی دون کی دی و دا بچائی دا اللہ و وقت و پاتی کی او دا سی چی دا اللہ دی دا اللہ تا پاتی کی دون کی دی وَلِلَّهِ مِيرَانْثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او اللہ تا پاتی کی گی میراس دا زمک و دا سمانونو وجلی چه اگر پیدا کری پا اول پیر چه پا اول پیر پیدا کری نو بیا مغت پاتی که دون کری اسی پیدا مخلوقات ده او بل سر او دا انسانان پیدا او بل سر جگڑی که و تکبر که و حرست دیروالی که دا زمان زمکا و زمان زی و زمان پتی او پا خیر که دا هر سبیا پاتی دیا غرب تا دا اللہ سناشنا باچائی دا اللذی لیس لی ملکه زوال و لیس فی عظمته انتقال دا اللہ دی باچائی دا پر زوال نشتی وره ذکا اللوی کل من علیہ فان ہر سچی پا دی زمکی دا طول بسکی فنا کی با ہر سبان دی فنا رازی دا ہر چا باچائی با ختمی پاتی کی بسوک ویبقا وجو ربک ذو الجلال والاکرام او پاتی کی دون کے ذات صرف یو اللہ دا بس اب پاتی شو باچائی دا گا بل ذکر لوی کل شیئن هالکن الا وجہ ہر شیئ ختمی دن کے لئے سوائے دا اللہ نا چل اللہ سبحانہ وتعالی پاتی کی دن کے ذات تھی ہر شیئ بختمی سوائے دا اللہ نا دا اللہ دا بچائی پا بارکی بس خبری کو خوزبتی و ایتو ایم او تو اس طبع سے اندازو لگی جل اللہ سنگ بچائی دا أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ آيَتَنُ قُرِيْتِ اللَّهَ تَسْجِدَ لَكَيْ سُوكْ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ بس ما نولو كي جسوك دي غوية مَنْ لَا تَسْجِدَ لَكَيْ بس مكة كي جسوك دي غوية مَنْ لَا تَسْجِدَ لَكَيْ سرب دانا
والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. التي سجد لك نورس بومي ستوري غرنا وني ساروي زناور انسانان دا طول الله تسجد لك او طول دا الله بمخي زلی لجي الله اغا كبير ذات ته چه دا اغا لوی ذات بمخي دا چه لوی نچلی گی وره هر لوی دا اغا بمخي اوڑو كيلي او هر زورور دا اغا بمخي کم زوره ده هر زورور دا الله بمخي کم زوره ده حكم فيصله زور هر صدا غدي زك سورة غافر كاللوي فالحكم لله العلي الكبير او فيصله دا قيور بچلي جاغو چتي العلي الكبير لوي دي رب العالمين دا مشركانو بدغ باطلو معبودانو بني رد كده بقران كي چه ده باطل معبودان دي او حق معبود غيو الله دي نزك سوي ذلك بأن الله هو الحق الله أغزاد دي چه غا حق معبود دي او حق دار دي ده دي چه مخلوقات ده غبن ده يوك وأن ما يدعون من دونه الباطل او دلانا لو چی دوی چا تا چگی وی اگر طول پا باتی لبان دی دی بس وی وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ او یقینن اللہ غزات تا چی وچت تا او لوی دی زکا حق دار دی دا عبادت او زکا حق دار دی دی چی دا انسانان و تا سجدو لگی حق دار دی دی چی اگر تا خلق را مدد شوی حق دار دي دي چه يك يوازر دا غبن دا جيوش رب العالمين لوي ذات ته چه سمر حمدون و سناغاني ولوه دا يد ساته چه سمر حمدون و سناغاني دا مخلوق دا الله وي الله دا آغا سناغان و حمدون نمو چد ته دا غينم لوي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدا خبر كولا چه يالله من دي سنا او دیسی صفت ستانیشو بینوالی لکه سنگا چی دے نو چی پیغمبر دا خبر کی بل بے سوک بیان کی منکا سمرم دا اللہ صفات بینو سمرم دا اللہ حمد بینو سمرم دا اللہ سناگانی بینو دا اللہ تذکرکو اللہ دا غیر اوچت سورت الجاثیہ پاخرک اللہ وی فَلِلَّهِ الْحَمْدِ رب السماوات ورب الأرض رب العالمين طول حمدون دا الله دا بارتي طول صفتون سناغاني دا كمال صفات دا الله دا بارتي اغرب او سنب دا غدا بارني اغرب دي دا اسمانون او رب دي دا زمكي او رب دي طول مخلوقات دي بيوي وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دا اغا اللہ دا پر اللوئی دا پاس مکا و پاس مانونو کی اللہ کبیر دے اللذی يفعل ما يشاء و يحكم ما يريد سچی واری اقا کی سچی واری اقا کی سکتی تپوس نیشی کولے چوری تدا کر کرے إِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ اللَّهُ إِذَا قُلْ هَذَا سَكُمْ جِسُوَّا لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ سُكْ دَ تَبُوز دَ اللَّهِ نِشِي كَوْرَي تَدَ فَيْسَلَ وُلِي كَرِي دَ دَ خَبَرَ دِ وُلِي دِسِي كَرِي دَ دَ مَخْلُوق دِ وُلِي دِسِي پَيْدَا كَرِي نَا نَا نِشِي كَوْرَي لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ زَكَ جِ كَبِير زَاتِ وَدَ كَبِيرْنَا سُكْ تَبُوز كَوْلَي شِي جِ تَوْلِي دَ كَار كَرِي وهم يسألون ها هر چه مخلوقات تي اللہ دوی نبزه تپوسو نکو مخلوق نبزه تپوس کی او تپوس بتم دقی کبیر ذات کی نو اللہ کبیر دے چه دقی دے پار طول کمال لے طول کمال دے دقی اللہ دے پار دے او سبحان اللہ اللہ دے سی لوی ذات تے
چې د الله د لوی مکمل د صرف الله ته معلومه ده. الله خپل ځن پیژني، خپل صفات، خپل نمونه، خپل شان، خپل لوی الله پیژني چې دسې بل څوک نه پیژني. نه یو نږدې ملک په ملایکو کې الله دسې پیژني، او نه په پیغمبرانو کې یو پیغمبر، بلکې د الله لوی په صحیح معنو سره چې معلومه ده هغه الله ته معلومه ده. د الله نومونه، د الله صفات، دا موږ ته چې څه معلوم دي دا خو لږ څه دي. دا موږ ته چې څه معلوم دي دا څه دي؟ دا لږ څه دي. ډېر علم دی د الله، ځکه الله په قرآن کې چې ولا یحیطون بشیء من علمه، یعنی څوک الله نشي راګیرولی په خپل علم کې. چې موږ دې هر هغه شی راګیر کړو چې د الله په باره کې نه نه موږ ته لږ څه بیان شوي دي، هغه راته موږ الله بیان کړي دي، او یا یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژبه راته بیان کړي دي. بس نور د الله لویوالی په دې باندې الله ښه پوهېږي. او ځکه دا خبره الله حدیث کې کړې ده، حدیث قدسي دی، چې دا لوی او دا عزت چې څوک کوشش کوي زمانه د راښکودو، فمن ينازعني عذبته زول عذاب وركوما. مطلب دې دی سره، یعنی یو سړی د مخلوق دی او تکبر کوي په ځان کې د صفت راوړي د لویي ده، نو دی اوس کوشش کوي چې د الله په دې صفت باندې ډاکه واچوي. لوی خو الله دی، او لوی په هغه پورې خوند کوي. یو مخلوق رالیږي دغه صفات په ځان کې راولي، الله وي زول عذاب ورکوما. موږ مانځي کوي کنه الله اکبر، الله اکبر، الله لوی دی د هر سنه په ذات کې، په قدر کې، په معنی کې، په عزت کې، په جلالت کې، په هر څه کې الله لوی دی د هر سنه. رب العالمین الکبیر دی، د الله یو نوم دی کبیر، د دې نوم فایده هغه ده چې کله تاته پته ولګېد چې الله هغه ذات دی چې هغه الکبیر دی، نو بیا به ځان ذلیله کې دغه کبیر ذات ته، او ځان بعجزه کې، او د خپل تندی به هغه ته ولګې، د خپل تندی به هغه الله ته د همیشه دپاره ولګې. ځکه الله په سورت اسراء کې په دې باندې امر هم کړی دی، وکبره تکبیرا، او بیان که لویی په بیانولو د لویی سره، بیان که لویی د الله، لوی ګڼه الله، او ځان همیشه کمزوری ګڼه. سحر ماښام د الله لویی بیانوه، هر منځ کې، په هر سجده کې، په هر دعا کې، په هر مقام کې، په هر کار کې، چې هر وخت او که هر څنګه د الله لویی بیانوه. موږ ټول د الله په مخ کې هیڅ هم نه یو. یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله، من طول ده الله بمخك فقيراني وغريباناني ومحتاجي كمزوري. دوية من فايدة دي نوم ده ده چه كلا تاتا بطولة ده چه ده شان ده الله ده لوي الله ده، نبيا ده زان لري كا اغا صفات اغا صرف با الله پوري خخي، او تواغن ده جامع ده عبوديت او د بندګۍ لباس واغونده. موتا پورې هغه لباس خوند کوي چې هغه د بندګۍ لباس دی، موتا پورې د تکبر او د لویي لباس خوند نه کوي، د په یو الله پورې خوند کوي. خوند کوي په الله پورې، متکبر دی. موږ سره مخکې دا نوم تیر شوی دی، موږ یې کال تفصیل بیان کړو. متکبر دی، ولې متکبر دی؟ لا تأخذه سنة ولا نوم، نبي خوب رازي. ولي متكبر دي الحي القيوم، أمي شجوان دي دي أو دي طول الدنيا نظام چلي. ولي متكبر دي لا يضل ربي ولا ينسى، نتيس خبر يريجي، نتيس خبر وراني. ولي الله متكبر دي مالك يوم الدين، واكمن دا خيرت دي دا دنيا دي. ولي الله متكبر دي قول اللهم مالك الملك، باچا دا باچايانو دي، نو خون كي چي متكبر دي. وش انسان دي سده بي متكبر دي، ودا خورنا پیدا دي. ولقد خلقنا الانسان، الله ما پیدا کرده انسان
من سلالة من طين ده خور نه پیدا شوی ده نه خوند پوری نکی یعنی که سی جه ده وی پلانه متکبر ده تا بوده منی ده قطری نه پیدا شوی ده پلانه متکبر ده مرشه ده پلانه متکبر ده غریب ده کمزور ده پلانه متکبر ده بیمار شوی ده بی خون که سی وی متکبر بیمار شوی ده او متکبر ده خور نه پیدا شوی ده متکبر غریب شوی ده متکبر بودا شوی ده متکبر نه خبره یه را شوی ده اسی ده نوم نلگی ده سرا حتی بس سینه دی رویستی ده زوزه زوزه ستاوی همیشه زن که ده عجزی صفات راوانه حدیث که رزی و سی مسلم که ده حدیث لا يدخل الجنه من کان فی قلبه مثقال ذره من کبر چی چا پا زرکی پا سینکی زرب برا بر تکبرو دا سر جنت تنیزی ولی اللہ دا دی سری سر دا سینا لگی دا وجہ دارے چی مالک سات مخ کیو تکبرو کبریا دا چا صفت تے لہو دا اللہ صفت تے مخلوق سنگ زنگ زنگ کی دا صفت را ہوئی زان عدد کا پا دی منی چا میشہ دی سی خبری کو چی بائی کیا جزی دی سی خبری میشہ کوا چی بائی کیا جزی دی سی کارون کو چی بائی کیا جزی مؤمن چی سمرا عجزی کی دمرا اللہ اچھتے اللہ دا قبلو خاصو بندگانو صفت ذکر کردے پا قرآن کی سوی اللہ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا او دا اللہ خاص بندگان چی پز مکر روانی دیر پا عجزی سر روانی تکبر نکی سینے رویستیو لاسیو تربتویو بل تربتویو گٹ گٹ خبری کئی زمانگا مالو منگا طاقتو زمانگا پلانیو زمانگا اللہ نے دادا مؤمن شان ندے تا خبری خیستخ کاری بچا پوری اللہ پوری بس اس کا اللہوی جو زمان باچائی دن اس سما باچائی دن کا اللہوی جو زمان نمونہ و زمان صفات اس ناشنا نمونہ و صفاتی کا اللہوی زمان ذات دا اللہ کو سناشنا ذات اللہ پوری خون کی دا خبری خو موتا پوری خون نکی دا خبری او دیت ساتا چی سمرت زن اللہ پا مخ کی اوڑو کے او زن زلیلہ کے دمر بدی عزت خدیری گی اللہ پا بندگی کی عزت پروت او سمرت چی مخلوق تا زن زلیلہ کے گی با او شرمی گی با او خلق بدا پوری خان دی او سپک بخ کاری او اللہ تا زن سمر زلیلہ کے دوم ربط درون اخکاری نو دا اللہ یو نم دیسا الكبیر دا طول سو نمونش شپیتا دا گینا بعد یو شپیتا او دو شپیتا نمبر نم دوان نمون یو بلتنی جدیدی یو شن معنی دا نو زکر با یو زی زکر کو یو نم دید اللہ الشاکر او دویم دی الشکور الشاکر الشکور اپری دوانو بانی دلیل لے پا قرآن کی اللہ وی وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا دلتا شاکر نو می ذکر کو و بل ذکر اللہ وی سورت التغابن کی وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيمٌ دلتا شکور نو می ذکر کو دوانو نمونا اللہ دا پر ثابت تی شاکر او شکور الشاکر الشکور اسم فاعل لے للموصوف بشکر ہاں آغا سلیت شاکر و شکور وے لے کی ایچی آغا دا شکر دا صفت پکی زرط وضاحت کون بیا بشکور سیغے مبالغا دا الشاکر و شکور کی دا فرق تے شکور مانا دا چی دیر شکر وستن کے نو دا شکور شو اصل کی دا شکر ستوئی شکر دیوشی دیروالی توئی یوشی دیرے دا پربی کی دا شکر ولی کی زکا عرب دا نم دا اگر زمکی دا پرم استعمالی چی بکمزی کی فصل دیر کی یا دا اگر اوخ دا پارا او دا اگر ساروی دا پارا چی دا سریدو دا پاروزی او دیر سو اوخری
اوی دا ٹکے استعمالی دے دا پارا پا لغت کی دی شکر مانے سے دا یو شی دیروانے دیرے دا عام مانے دی سے دا معروف آگا دا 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 شکر حقیقت دا دے چی سوک دا سر خو کی چی سوک دا سر خو کی او تے یا دے دا غاق احسان اگر چی تا سر کومنڈ والی دا او دا خلق و پمنس کی بیدا خبری خورے او پا غبان دی سناوے دا شکر دے لیکن او سرے تا سر خو کی خدیسو کی چی تالا قرز در کی او سرے را ولگی تالا صدر کو قرز تا سر خو کی او دا شکر دا کول داری چی تالا تذکر ہوگی چاوی را پلانی منگ سر دیر خک کردی دی او منڈے ما سر والی دا او دا دا خنی رے او دا خوب بدل کے او سر خکے دا شکر دا کول لی خدا اللہ دے طرف نا خودی سے نہیں کہنا اللہ خودی سے شکر نا دا کسیم چی انسان آنی دا اللہ دے طرف نا سنگئی پاسل کی چکلی او انسان دا اللہ بندگیو کی نو اللہ شاکر او شکور ذات تے ماند ہے چا اللہ قبلی دا عبادت او دغشان دا غی خب بدلور کئی او دا دی بند تذکیر کئی اللہ پاسمانونو کی در اللہ طرف نا شکر دے فرق دے دا بندگانو پا شکر کی او دا اللہ پا شکر کی اللہ دی بند دا معمولی عبادت قبول کی او دا غی پا بدلکی والا دیر سور کی او بیدہ دے تذکرم کئی لسی مہربان ازاد دے اللہ شکور دے او اللہ شاکر دے اللہ اکبر لگ معمولی بندگیو کا طلب بردیر سے درکی لگ معمولی بندگیو کا او درکی بتالے سے دیر سے دیر سے دے ذہن نبہر اس طرح پہ حساب کی بم نرازی دوم رسا بدل درکی رب العالمین شکور و شاکر ذات تے پا معمولی خبر دل لوی لوی گناہو نباقی پا معمولی خبر دل لوی لوی گناہو نباقی او بیدل داگی صرف بخین داگی پا بدل کی دل بیا نیکیا نم در کئی نو آگا رب دے ان ربنا لغفور شکور زمانگا رب چی دے نو آگا غفور دے و شکور دے اسی و فائدہ تا ذکر کم پا دیزی کی دا اللہ دونو منرالو ان ربنا لغفور شکور کم کم نمراغ دا اللہ غفور و شکور دا دوانا دا اللہ نمرے مطاو ست بار بار دا خبر بین کردی دا چی دا اللہ نمون اسی گرے نرے چی بس اللہ کم جی کی خپل نموے نا اللہ چی کم جی کی خپل نم ذکر کی پا ایکیو حکمتی ولی دا نم دل ترولو دا غی جوابی وسی سڑے سوالو کی چا اللہ ولی غفور و شکور یو زیر اولی نو جواب دادے حیران بشیوت جواب دادے گورا قرآن کی بلزی کی آیت تغیر توین بیعت دیغ وزاحت کم اللہ وی لیوفیهم اجورهم ویزیدهم من فضلی اللہ وی زیدی بندگانو تر دویغ بدل پورا ورکوما سوک زمان عبادتو کہ اللہ عزو رکھا پورا بدلہ ورکوم سواب ورکوم بیوی انہو غفور شکور او اللہ غفور و شکور دے دکھ زکیم دا نمون دوانے یو زیرہ ہو سری پا دی زکی نیدی پا دکھ زکیم رہو وجہ دا دا اللہ وی وی زمان بندہ عملو کی زول بدلہ ورکوم ز غفورم ز شکورم یا اللہ ولی دا دوانے نمون دلتا ذکر کے جوابی دا دے وی شکور خو پا دیمان چی اگر معمولی تک خطا عبادت مولم قبول کو شکور شو کنا لگ عبادت لسکو قبول کو غفور وی پا دیمان چی اگر عبادتیم پا صحیح طریقہ پورا ندے کڑے ناگر کمی مولاو بخو کمی دلو بخو او غل لگ عبادت لسکو اے قبول کو او دا غی پا بدل کی دیر صدر کرو نا اللہ غفور و شکور دے او زمان دی عبادتونو تو گو رزا تا سو گو رہے ہوتا کہ نہیں سوچ پہ کیوں کہ نا زمان گا سی عبادتو نہیں سی عبادتو نہیں زمان استادا منگا کم دا اللہ دیسی بندگی کردے دے چھڑے رہے دے کی چھڑا دا ما غٹ کار کردے وہ رب العالمین دا معمولی بندگی دا صرف قبلی نا قبولے کی او پا دیر سب اندی را تا بدلے کی او دیری نیکیانی را لرا کی او بید دی بندت تذکرمو کی دا
دسی شکور او شاکر ذات پتا سوی نه چرته رب العالمین شکور ذات دی دی بندگانو صفاتونم کوي ها سبحان الله زکا یو بندچی تیریدو یو کس تلاوت کو یو امام لگیو من زکی تلاوت کو نو اگه امام دا آیت وی دا ایوب علیہ السلام پا بارک اللہ وی نعم العبد انه اواب اللہ وی ایوب علیہ السلام زمانی رکھا بندو اللہ صفت کے وی غیر صفت بکی داو اللہ وی چی ما تواپس کی دون کے توبہ بے ویستا رجوع بے کول اللہ تا ہر وقت ابند چیوی سبحان اللہ سناشنا رب دیوی وی سلیل توفیق دا بندگی اغور کئی هر سول اللہ ورکی او بیاو لسیفتون کئی ایوب علیہ السلام لکا اللہ توفیق نای ورکڑے اللہ تو واپس کئی دے واپس شئی نا نیش واپس کئی نو توفیقم اللہ ورکو دا عبادت او بیاو لپاگا عبادت سیفتون کئی ابانده چی تعجب کوئی سن اشنا رب چی طاقت تلا غدر کی او بیاد لسیفتون کئی نو گورا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفتی کرے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ یقیناً پیغمبر ویستاڑی روچتا خلاق جی قرآن غلوی رب دا مخلوق صفت کئی دا شاکر ذات اسماعیل علیہ السلام پر بارک ہوئی اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا اللہ سپت کی گور دیو انسان جدیر ناشنا نعمت تیچے اللہ سوکو یاد کی اللہ تذکیرہ دے چاو کی زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لگتا ہوئی دا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ وی تراش آگر آگر وی رسول اللہ سوکم وی ترا سورة البین وورا وی اللہ وی جیدن وورا وی اللہ وی چی دو بی بن کعب تو وی سورة البین وی پجراشو یا رسول اللہ اللہ وی زمان ہوا غستو چی بی بن کعب وی اللہ دقشان وی چیو لوی رب دچا نمو آخری اللہ دچا سپتو کی دا دیرو چت نعمت تی دیرو چت نعمت تی کلنا کرا سڑے قرآن وی زمان پتا سوانم خواہ گمان دی چی انشاءاللہ سوچو بگی کوئی زب خپل زینی چی دیس قسم آیتون مخی لرائشی چی اللہ پاکی دیو بند سپت کی دیر سڑے پا یعنی تعجب کی پریوزی چی سمر مہربان ازاد تی حالانکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در خپل زین پا بارکی وی زب خپل عمل سر جنت تا نیشم داخلی دی پیغمبر دا وی او اللہ بیر دی بندگانو سپتو مکی نو پیغمبران خوچت خلق تی کاللہ سپتو کی خدا گوی پشان بندگی چا کڑیم ندد اللہ خود دی نورو عامو بندگانو اللہ سپت کئی خدق دی اسماعیل علیہ السلام پر بارک اللہ ویلی چو دا دیر رشتین انسانو لوز بے پورا کھو دی ابراہیم علیہ السلام پر بارک ہوئی وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّرَ او آغی ابراہیم چا اگر دیر وفادارو اللہ وی دا دیگا شاکر ذات ابراہیم علیہ السلام دا اللہ دا پارا دیر قربانینی ورکڑی دیو سا اللہ دا گا تذکرم کئی وللہ المثل الاعلا دا اللہ خو چت مثال لے او پا دی انسانانو کی جکم درونی گا نا چیل آگا سرم خو کن عمر لدی نئی ری تذکرم دی کئی بیا پہر زکی او پا شرط دی چیل سڑے سی درونی سپک سرکی دی خو کڑو خد مست کو اب دی بیا پا سر راکی جی ہاں درون سڑے دی خو کرو بیا دی بچو تم وسیعتو کی بچی ہوئی دی پلانی سر بخک ہوئی اولی وی آخری سکڑی دی وی او وقت کی زمائی ضرور روپو تو ضرورتو درا کردی ضرور روپو دا غریب قیدی کو ضرور روپو سکو قیدی تی جوڑ کو در درنو خلکو صفات تی نو چی دا دقی رب درون بندکی دا صفتی نو آگا رب بیا سنگ ابراہیم علیہ السلام دا اللہ دا پارا سختی تیری کردی جو اللہ دیسی تذکرہ کردی جی دا قیامت پوری کی گی و ابراہیم اللذی وفا خبل خبر گورا دے انسانانو کی چکم دیسی پا غٹ مرتبہ باندی لکا باچا شو وزیر اعظم شو صدر شو دا علاقی مشر شو
شهرت و سری غد ڈاکٹر غد انجینیر دیدی سی پالا سن دا چانوم نه اخلی خیلم دے دے خبر تک دا چانوم اخلی چینا پلانے زمون ملگر دے یا پلانے زمون سر ولار لے نا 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 زکی چاکی دن تکبوری او انسان بسی او تکبور بسی خرب العالمین سمر لوی ذات تے سمر لوی ذات تے سوئی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اللہ ابراہیم علیہ السلام زمان دوست ہوئی ورخ یعنی خالق لی گیا دے یو مخلوق یا دے وی دا زمان دوست دا شاکر ذات تے دا دے اگر شکور ذات پسے پسے یا دے او پسے ملگرے کو اگر ابراہیم علیہ السلام دا اللہ دا پر سختی تیرے کرے اگر سختی و اگر عبادت دا اللہ دوم رکھوک شو چی لمن دا ملگرے تی جوڑ کو موسیٰ علیہ السلام تو گورا دا اللہ دا پر اگر دیر سکڑی دی اللہ وی وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى یاد کوئی تا موسیٰ علیہ السلام تذکرمو کا سی چلو اللہ یا اللہ غلق اِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا اللہ وی اغزم دیر مخلص بندوئے من خاص دی زند پاروی غورا کردو او اغو نبی پیغمبر واللہ وی رب العالمین خدا خود پیغمبرائی سڑو مات دو جی دا خود پیغمبران دا سو پیغمبران و نانا زرط خیم چی اللہ دی پیغمبران نالاو تی نور بندگانو سیپت کئی چی کل دوی دا اللہ بندگیو کی سکی چی شاکر ذات تی کن شکور دی سنگا دا حدیث یاد کا تذکیر دی کئی اسا ناشنا تذکیر دی کئی پس ای مسلم کی دا حدیث تی اللہ وی وَإِذَا ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ او کل چی دا بند زمان تذکیر کی زان لناسی او زمان تذکیر کی زوت را یاد شم گوری شکور ذات تا دا دے زمان رب الشاکر الشکور تزان لبا کمر کی ناسی اللہ در ترا یاد شم سوچ دیکھو چی دا اللہ سمر لوی رب دے سمر طاقتور رب دے اللہ وی ذکرتو فی نفسی یو زنبی لذا تذکیرو کم دے مارا آیت کی اللہ وی زہر آیت کم و این ذکرنی فی ملائن او کدے چاہتا دا ملگرو پا مخ کی زمان تذکیر شروع کی ڈک مجلسی او دے پاکے بیان شروع کی دا اللہ پا بارکے چی زمان رب گرے دیسی دے دیسی دے دیسی دے اخو شکور ذات تے تا لک سکڑی دی تا خود اللہ تذکیرو اکڑا دا خالق تذکیر دی کم جی کی اکڑا دا مخلوق پا مخ کی او دا کمزوری مخلوق پا مخ کی دی اکڑا او دا یو سو کسانو پا مخ کی دی اکڑا بس دا کر دیو کو گنا دا دے شکور ذات وی ذکرتو فی ملئن خیر منهم زر دی سری تذکرہ پاسمانونو کی دا ملائکو پا منز کی اکما تا اللہ رایت کو پا یو مجلس کی اللہ تا رایت کرے برا پاسمانونو کی زکر حدیث کی دا رزی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی اللہ اکبر وی اتانی جبریل جبریل علیہ السلام پا ما پسی را گئے وس وس وی را گئے فا اخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکہ نو ما تے وس وی چی اللہ ستاسو تذکیرہ وس پاسمانونو کی کولا دا ملائکو پا ماہ کی یعنی زمان ستاسا اوقات تی منگ سوکیو اس نیو او منگ دا غرب یاد کو جا غرب منگ یاد کی دا دے الشکور الشاکر گورا حدیث کی دا رزی او دا حدیث پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے وی بینما رجل یمشی بطریق وجد غصن شوکن علی الطریق یو سڑے روانو پا لار بانی یو دا ونی یو سانگی ولی دا چی پاگی کی غنی وی فا اخرهو دا دلاری نلریک لسری پیدا کارو کو جسی جلو کو لریک ما توستوی شاکر الشکور لکس قبلی فشکر اللہ لہ اللہ دا کار دا دیر خوشو قبولی کو فغفر لہو یا فغفر لہو اللہ بخور دا دیکھا
شکور ذات او پی جنې خپل رب صرف پسې سړی وب څنګه لري کړه. هغه حدیث خو به تاسو ته یادی کنه یا صحیح بخاری صحیح مسلم کې یو په بنی اسرائیلو کې یو زیناکار ښځه وه د کوی په غاړه باندې یو سپی پروت و جبې راویستې و سم تږی شی و هغې اوبه راوویستې د کوی نه هغه سپی لی ورکړی و الله دا کار ډېر خوښ شوی وی بخه ده دا دی شاکر الشکور. الله صرف د بندگانو د پیغمبرانو صفت نه دی کړی ګوره زمونږ صفت یې هم کړی دی زمونږ کمزورو بندگانو تذکیره هم الله کوي. كنتم خير أمة أخرجت للناس الله تعالى غور أمتي كما تقول ده تذكرة زمان ولكي هم من جاي هذا يكنا ويتاس غور أمتي ها بعض خاص خلك إذا بيغمبران على هم ذكر كذي دي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. الله يدغ مؤمنان نرازيلة جتا سر بيتك ودوني لاندي أهوي بيتك وسر فمرق باندي أو الله ولا تذكير بسكي وكرا وقرآن كي ولا وكرا أو با قرآن كي دا قيمت بوري ولا كي تذكير دا مؤمنانو دا دا الشاكر الشكور ذات صرف دنیا كنا با خيرت كي دم نهي سبعة يظلهم الله في ظله وقسم خلق الله بيد عرش السوري لاندي ودري الله يلتم نيري داس الشاكر الشكور ذات فهو كي يوكا ساقه دي ويزان لناس والله ترايات شو سشو بجراشو اسي دي كار توقو ريزا يعني ده سا عبادت ده داغا الله پا مخي او سي داغا دي شان توقو ده اس عبادت نده يو سره دي زان لناس ته الله ترايات شو سشو بجراشو دا سی ناشنا شاکر و شکور ذات تی قیمت پا ورزی وی دا عرش پا سوری کی ود رو ویستا دسترگی نوخ کتلی ووی فذکرونی اذکرکو اللہ وی ما یادوی زمتا سو یادو یو حدیث بات ذکر کم پس ایو الجامع کرا غلی وی کلچی یو انسان صدقه ورکی دی حدیث تا گوی که دی خوا او بی اخپل ربو پی جنی چستا سو رب سنگ شاکر و شکور ذات تے یو سڑے دے صدقے ورکڑا الا اخذها الرحمن بیمینه اللہ دا صدقے قبول کی پخی لاس باندی و ان کانت تمرہ اگر کد کجوری یو دانی یو کجور تروغ سا اللہ پلار کی دے ورکڑا یو کجور یو سڑے پا زرگاو پا لکاو پا کروڑاو لگی دا خو بین اشنا سواب دے و یو سڑی یو کجور روازہ غریب دے یو کجوری وسی رسی او دا کجوری دا اللہ دا پار ورکڑا فتربو فی کف الرحمن بیاد دا کجور با لویی گی غٹی گی با دا رحمن پا ورغیوی کی تصور کردی وا کجورا انجام تے گورا شاکر و شکور ذات حتی تکون اعظم من الجبل قیمت پا ورسی دے رائشی پتلکی آغا کجور با دیو غٹ غر نم غٹ اخکاری تب دنیا کسا ورکڑی ہو کجور دیو ورکڑی ہو وڑا کجور دیو آزا اللہ پدار کی دیو ورکڑا قیمت پوری چی ورکڑی ہو غٹ غٹ غرون پرا تیری اللہ دا سلوی دا کجور دیتا چی ورکڑی ہو دا دی شاکر شکور ذات کما یربی احدکم فلوہو او فصیلہو لگا سنگ چی وی تاسو کیو سڑی دا غسر دا اسیو بچی او دا لویی دا خیل ساتی دغشن اللہ دی مؤمنان وغا صدقی نزائی کئی اغول غٹی اغول دیری جکا اللہ سوی اِن تُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا کچھ دیتا سو اللہ لقرزور کی قرز حسنا يُضَاعِفُهُ لَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ اللہ بدا صدقستا سو دو چند کی دیریی وَيَغْفِرْ لَكُمْ گُنَهُنَ بَتَمُوا بَخِي نُبَيْدَقَ نُمْ ذِكَرْ كَرَدَي وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيمٌ او اللہ شکور ذات تے شکور دے نُذِكَرْ خوئے اگا معمولی قرضا معمولی صدقے سکڑا اگا دیرکڑا گُنَهِ دِلَمُوا بَخَلَا
دیس ډیر اعمال زما په ذهن کې اوس دي چې لږ دي الله په اجر ډیرو کې خو خبره ډیر زیات ولګي. هسې دې ته وګورئ، دې حدیث ته معروف حدیث دی، من صلى علي واحده، چا چې په پیغمبر باندې څو پیرې درود وي، یو پیر وکړي ها ته یو پیر درود وي بس، صلى الله عليه عشر صلوات، الله به په دې سړي باندې لس رحمتونه راوري، وحط عنه عشر خطيئات او لس گناونه بتي الله كم كي، ورفع له عشر درجات او الله بوله بجنت كي لس درجي وجهتي كي. لا صرف بس ها صرف بيو درود باندي تدي الشاكر ذات الشكور ذات سيدي زما استاذ عمل لك دي والتا قبلون كي شاكر وشكور دي بلك سرا لدير سراكي سبحان الله. بازار دوش دیسی دیر اعمال دی ماوی کنی چی دیسی دیر اعمال دی کمونگ اشمارول شروع کو نو معمولی عمل لی او اللہ پی اجر دیر ورکی. معمولی عمل او اللہ پی اجر دیر ورکی. اسی دمی توستی و مثال ذکر کو وزه بلند دوه مزما دي خبري تو وکيري پاک دي غزات ته هر عيب او نقصان چې موت له توفيق راکي د عبادت تکولو او د دې عبادت طریقه مونږ ته وخي او په دې عبادت کې زمونږ مرسته مو کی او به زمونږ شکر او مدا کوي. دې سره مونږ ته دې لري د موږ مونږ د مسوتن وکړو د دې توفیق مونږ له چا راکو؟ الله راکو. کنه دا طریقه را د چا پورې ده؟ الله پورې ده. طاقت د عبادت الله راکو، توفیق د عبادت الله راکو، طریقه راته الله پورې ده. اوس یې رانه قبلی او بیا رانه تذکریم کوي او شکر ومدا کوي. نو طاقت هغه راکوي، طریقه هغه ښیي او بیا رانه پنیکیانې هم راکوي. دا د الشاکر الشكور دا غزات تا چه معمولی سا قبلی پا معمولی سا بانی دا بندن رازیش ذکر دیسی بعضو کتابونو که روایت رازی وی موسیٰ علیہ السلام دا ہوئی اللہ تا ہوئی چی اللہ کما خلقو تستا پیغام رسول دے خستا پا طاقت میں رسول دے او یا اللہ کما موز کرده ده خودتا طاقت را کرده ده یا اللہ کما سد دین بین کرده واضح کرده میں خود یا اللہ تا طاقت را کرده او یا اللہ کستا ہر قسم بندگی ما کرده خود یا اللہ تا طاقت را کرده نوزستا سنگ شکر و باسم یعنی اگر کم الفاظ استعمال کم ستا شکر یا اللہ پس طریق و باسم وی اللہ تویوی دقا دقا دا چې انسان عجز شي د شکر وستو نه دقه شکر وسته دي. یعنی یو انسان دا وچې یاله په څه طریقه بس الله وي دقه شکر وسته دي چې دومره تا دا خبره ومنله چې په څه طریقه ودي وي چې یاله دا هر څه تا را کړي دي. اوس ګوره دلته موږ په دې جومات کې ناست یو درس روان دي. دا بدن دا الله را کړی د دې بیانولو توفیق الله را کړی. د دین د چا بیانیږي؟ د الله بیانیږي. د دې د وضاحت دپاره پیغمبر رالیږلی، کتابونه یې نازل کړي. ته دلته ناسي د بدن د طاقت هر څه الله درکړی دی. دا ځمکه د الله ده، دا اسمان د الله دی، دا څومره مخلوقات چې دي، دا څه چې دلته دي، دا ټول د الله دي. دین د الله بیانیږي، طاقت هغه را کړی دی، ښولی هغه ته موږ ته دی او بیا به زموږ شکر ادا کوي. حدیث کې دا راځي سوسو پیری ما بیان کرده وی کل چی یو قوم دا اللہ پا کور کی کینی و اللہ یادی خیلیم دی یو قوم دا اللہ پا کور کی کینی استو اللہ یادی لیکن سنگ جتا سناسی وی کل چی دوی پاسی اللہ و تعلانو کی صرف دی قوم ذکر زیتا استو اما حیاو کی دا خپل دا غربنا حیاتیو کی حیا دا غرب قدرو کی تلک سو کی اگر دیر صدر کیو بیام مڑتا اگر لکسم نیشی کولی حیاؤ کی دا غربنا
ترالی پا جمعات کی کیناستی یو گینٹا صرف یو گینٹا پا دی طول سلیرش گینٹو کی تا یو گینٹو ہوئیستا رالی خب پوست قائلین کیناستی دا اللہ دین دی ووریلو اس قربانی ندا دا چھتا تدی قربانی چھتا تذکیرہ ہونا کی چیزا بسا کیناسی چیزا پا درس کیناسی مکہ ودا تذکیری سوک تذکیری نکی دک پلو عبادتو او بیدائی سی عبادت تا زمان سی عبادت تا خو حیاء دا اگر رب نا پکار دا او قدر دا اگر رب پکار دا و یو قوم را جمع شد اللہ پا کور کید اللہ یاد کو لکو اس منگ را جمع شیو تذکیر دا چاکو دا اللہ کو اخیر کی اعلانو شی اللہ وی قومو پاسی اس لکہ مجلس ختم شو خلق پاسی اللہ وی پاسی قد بدلت سیئاتکم حسنات متا صرف بخلی نہیں بلکہ ستاسو اگر بدیانی میں پنیکیانو کی بدلی کری تھی ولی شاکر ذات تے کہنا شکور دے قدر من ذات تے قدر کی دا بندہ دا عمل پل قدر من دے دا بندہ دا اگر لگ عمل قدرو کی وہ زمان دا ناس تا بدل تا سی سناس تا دا سب منگ عبادتو کو دا اللہ خود دا معمولی عبادتو دا اللہ دم رکھ وقتی التاقی قدر من دے کنا نو قدر بیا دا انسان دا عملو مکی ویچی تا دم رکی ناس تا جوی صرف بخلی منی دا بدیانی دلم پنی کیانو بدلو ما چیو سڑے بیدی سے نور عبادت کے وپاقی بنی مستمیری نو اللہ بولا سسن ورکی نو اللہ سبحانه وتعالی شاکر و شکور ذات تے دا اللہ شاکر و شکور دے دا ہر سپری دا ذات دا صفت دا اللہ ذکر کر یو سڑے دے دا اللہ دا پارے یو شیپ رے خودو لیکن یو سڑے دے حرامی خودو دکانی کولو کڑے دے پاک دکان کی حرام خرسی گی او داغا حرام پری خودو دا اللہ دا پارا عوضه اللہ خیر من اللہ دا دا کر دوم رکھ وخشو او شاکر و شکور ذات تے چی دا دی پا بدلکی بدل دیر سور کی اگر بدل دینا ورائی نو اللہ سبحانه وتعالی شکور و شاکر دے زمان دے معمولی عبادتون و شکر ادا کی پا دا طریقے سر چکم ما وضاحتو کو او اگر زمان نغانی دے ان تکفرو فا ان اللہ غنی عنکم اللہوی کہ تاسو زمان انکار کوئی زمان نعمتون نمنی او شکر منا دا کوئی نو یاد ساتی چی ورزر تاسو طورو نبیزار ہے ما خرب العالمین دمر شاکر و شکور ذات تے سبحانه و تعالی دا ہر سپری دا کافر چی کم خکر کئی کافر نو غلم دا غی بدل پا دی دنیا کی اور کئی کافر چی خکر کئی کنا اگر کافر لم دا اگر خکر بدل پا دی دنیا کی ورکی کافر مسلمان پریدا تا دی شاکر و شکور رب العالمین شاکر ذات تے دا سی شاکر و شکور ملی دلے چی اخرت کے با اللہ اعلانو کی دا قیمت پورز وی رو با سی اے ملائکو دی جہنم نا آگا سڑے چی پسینکی زرب برابر ایمانی روی با سی زرب رب ایمان خواہ ویرہوی باسی اگر حدیث ماتا اس سے بیان کھڑا ہو کر چی اللہ با بیدی جنتیانو تاوازو کی اے جنتیانو اغبو یا اللہ من حضیرو سوک وی لڑشی دی جہنم کی چی تاسو سوکم پیجنی اٹول لہو باسی سوک چیم تاسو پیجنی رہوی باسی دادی شاکر ذات او دادی شکور ذات ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما الله بخبل شاكر وشكور ده نكم بنديج شاكر وشكوري أغلب عذاب من وركي ويزستاسو بعذاب سكم الله ويكتاسو زما شكر ويستو إن الله غوالي چه منگ الله شکر ادا کو پا خپل شاکر و شکور دے نو کم بندکی چی بیدا صفتی او دا اللہ شکر ادا کئی اللہ والا عذاب نور کئی اللہ دا جہنم نلری ساتی رب العالمین شاکر و شکور ذات چی کلی دا اللہ دا پر سخت تیرکڑا رب العالمین بدی مرستا کئی معمولی ذکر دا ناشنا جملہ دا بعض علماء ذکر کئی وی انہو یجازی
عباده في طاعات يسيرة في أيام قليلة. لكن زمان استاذ جوان دي يسور زي جوان دي يعني فدي يسور زي جوان كي متى موتى يسو عبادة اللوكو ورزي يسودي عبادت لك دير معمولي عبادت او رأيك لو منغ لغا دن دن جنتونا و اغرد غرد نعمتونا بدي معمولي عبادت سرا حالاكي دا خبره دا ساتي گوره دا هر سب الله لازم ندي الله بني سوك سي شئ نيسي لازم هوله چه سره بدا الله عبادتو كي الله بي لازم جنت تبوزينا خدا الله پا زم بني لازم کري دي لگه جي شاكر و شكور ذات دي د دینوم فائدہ یاد ساتی د دینوم فائدہ چې کله تاسو پته ولګیدا چې رب العالمین شاکر او شکور ذات دی نو به د صفت په ځان کې پیدا ک د خپل رب شکرونه ادا کوا سحر او ماخام د شپې او د ورځې په پټ او په ښکارا په ژبه په اندامونو په زړه کې طول اندامون دا اللہ پا شکر کی استعمال ہوا اسی سوچوکا اسی دا اللہ پا دی نعمتونو کی تنوی اللہ شتکڑی تنوی اللہ شتکڑی بیئی دا دمر خیست شکل تا لدرکو او بیئی دا لدہ عقل درکو او دی غگونو تا دیو گورا دی سترگو تا دیو گورا او بیتا لہدایت ترکو زانی در تو خو چی اللہ سوک دے پیغمبر سوک دے دین ستا ہوئی دا ہر ستا تو خو او بیا دا اللہ بل سے نعمت بتا اس طرح دوما ستا دا جب پخپل ذکر بندی جاری کردر اللہ لوی نعمت تی چی تا سو پا دی جو بانی اللہ رای دوئی کنے دا اللہ لوی نعمت تی او بیتا تعقید دا توحید نصیب کرا د پیغمبر تابیداری دیت نصیب کړه دینداری دیت نصیب کړه د فتنو نه وساتلې د ګناونو نه وساتلې خزه دل در کړه بچی دل در کړو رزق دل در کړو د بیماریانو نه وساتلې د هر څه دل در کړو نو تم شکر ادا کو کړه دومره څه دل در کړی او بیم دی انسان جب نه خوځي په دې باندې چې الحمدلله و شکر لله او دا با پختانو کی غٹ کمی دے پختانا سنگی علاقہ بس تندے با تریو کی ولی تبیج دے غٹ عذاب پر آگلے سی چلے بس یہ گوٹی گوٹی جوان دے گوٹی گوٹی جوان سنگی دے بس دا سعودی عرب کی پراتی وہ سلور زرو پینز زرے لطن خواہ دا روغ بدن دے و بچی دے و خزا دا دا گوٹی گوٹی جوان دے دیتی دے گوٹی گوٹی جوان وئی رب العالمین یو روایت کی دیسی رازی چی کم سڑے دا اللہ نا شکری کی اللہ پر اشتیاق قشن کی تب الحمدللہ و ہر وقت تا یو فائدر تا ذکر کم گورے نعمت دا اللہ سیب دا ریالو نا ندی گورے زمان دا سوچ دے چی نعمت ست ہوئی ریال او ڈالر چی دی بجیب کی پروتی دا اللہ نعمتو نا دی ولی ستا دا بدن دا چا دی دا اللہ در کڑے ستا پا دی بدن کی دن چیدہ ساکت زی برزی چا پا حکم یو دا اللہ پا حکم دی سترگو تا دی وگورا دی بدن تا دی وگورا دی غگونو تا وگورا دی بچو تا دی وگورا دی کم زیرا بگی دی خز تا دی وگورا دی مور پلار تا دی وگورا دی خیست دنیا تا دی وگورا دی عبادتونو تا وگورا دی عقیدی تا وگورا دی دین تا وگورا صرف ریال او ڈالر نعمت لدی چی شکر با اوباسی ہمیشہ ہمیشہ با شکر اوباسی ہر لحظہ کی پا ہر وقت کی دا اللہ شکر با اوباسی پزلکی شکر اس نے سنگی دی چی تدہ منی چی دا نعمت چا را کرے دی اللہ را کرے پا جب واضح دا چی تدہ پا جب اقرار کے او دا دی نعمت نسبت اللہ تکے او تذکرے کے و اما بی نعمت ربکا فحدث دا اللہ نعمتون بیانوان خو تکبر پا باب بینے بینے لکھا سنگ چی با فرعون و حامان و قارون دی هادا لیو عین دیو دا زمنگو دا زمنگو دا داغویو نا نا تکا نعمت بینے نو پا دیب بین که چی دا گورا اللہ رحم کردے دنو دا امان را کردی چی دیسی بیا دے خواہ پا دی اندامونو با دا اللہ شکر و باسی شکر و اسلو دری طریقی دی پا زلکی پا جبا پا اندامونو نو زل پا خفا بسنگ شکر ہو باسم پسترگو بسنگ شکر ہو باسم
په غوګونو به څنګه شکر وباسم نو هغه به تدې سي وباسي چې دا نعمتونه چې کوم در الله درکړي دي دا به د الله په بندګۍ کې استعمالوي د شکر ویسته دي دا سترګې الله درکړي دي که نه په دې به حرامو ته نه ګوري او ډېر د بس ډېر بې وفا بندګان دي د الله ډېر بې وفا ډېر بې وفا دي الله په قرآن کې ګیره کړې ده ډېرو ځایونو کې دي انسانانو نه او د دوی هغه بې وفایي ذکر کړې ده سوی الله په سورت یونس کې وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا اللَّهُ دي إنسان تجي سخت ورسي كان هر تيمو ما تتشغي وي كولاري كناسي كبروتي هو هر تيم كسوك يدي الله يدي ده حال اللي يقول فلما كشفنا عنه ضره وسوار الله يزاغ سخط ولا سكم قد ماك مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسا الله يديس زمان ما خواري لك ديسي لسر ما توازنا وكره غير كيماوي خد شغي ما توالي ويجيز بماري مغربية وما ولا غير سهل كله ویزیتی بالکل یې شوما د دې انسانانو بې وفایي ده ما دا خبره دې پورې راواخیسته چې د انسانانو بې وفایي اوس دا قلم ما سره پروت دی ده او دا زه دې ملګري له ورکړم چې دا اوله زما د طرف نه ستا هدیه شوه او سبا دې ته په دې قلم باندې راولږي او په اخبار کې زما خلاف خبرې ولیکي او ما پسې کنځلې ولیکي څومره زیاتې دي وکړو څومره زیاتی دی وکړو قلم دې له ما درکړو چې دا واله هلته دې فایده واخله تا هغه قلم زما په بې عزتۍ کې ولګاو الله دې له سترګې درکړې وګونه یې درکړو ژبه یې درکړه لاسونه خپې درکړې وایي درې ژوند نه مزې واخله دا نعمتونه واله تا حق نعمتونه راواغوستو د الله دښمني دې پرې وکړه کم رب چې درکړي د هغه په دښمني کې دې استعمال کړو څومره لویه بې وفایي دې وکړه نو شکر ادا کوي د الله په زړه سره په ژبې سره او په اندامونو سره او دا صفت په ځان کې پیدا کړه ستا رب ګورې شاکر او شکور دی قدر کوي د انسان د عمل نو تم قدر کوه د انسانانو د هغه خو چې تا سره کوي تم قدر کوه ځان نه قدرمن سړی جوړ کړه رب ستا قدرمن دی ګورې رب ستا شاکر او شکور دی څوک د سره ښه وکړي د یوې روپۍ خیر ښه درسره وکړي د مرګه پورې مه یېروه یا دوی دواګانی ولګواړه تذکره کوا او د ځان به سپک سړی نه جوړې سپک سړی سړی چې خو کې کنه ډیر خبر وسلو کې دوی بڑوی به مونږ کې به هم څه مطلب وو دا د انتهایی نیچ انسان خبرې دي چې تو سره خو کې او دې په بدله کې وي زما کې به څه مطلب وو تو سره خو کې دې وخاندي وي پیشو د الله د رضا لپاره منګک نه وژني زمنګ نه بیم سه اغستی سپک سړی خبری درو سړی سړی چې خو کړو کنه بس عمر له به ته یادې ما ته سره سات مکی وي کنه قیدی دی کو سړي قیدی دی کو بس سټانډر دی خپل بچو ته موصیت او نصیحت کی ورمو سره فکرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا به سره خو کړو دا مې به سره ډیر کول او بار بار به دا خبره کوله په خطبه کې او په تقریر کې به هم کوله په بیٹه کې او په مجلس کې به هم کوله اگر رب شاکر او شکور دی نو پیغمبر به هم بیا اوچتو صفات والی نو دا به وي وایي چا چې موږ سره ښه کړي دي موږ د جواب د ورکولو کوشش کړی دی او د هغې نه ورسره ډېر ښه کوو خو د دې ابو قحافه دا زوی نه دی څوک یادو ابوبکر وایي د دومره ښه کړي دي چې موږ جواب هم نشو ورکولی دغه درون سړی صفت تر ټولو په مخ کې به وي وي د دومره ښه کړي دي چې اوس موږ جواب هم نشو ورکولی ښځې ورسره ښه کړي وو خدیجې خدیجې ورسره ښه کړي وو نو په مخه به یې یادوله عایشه رضی الله عنها وایي وایي یو ورځ زه غصه شوم وایي چې یا رسول الله د هغه بوډۍ نه خو الله تعالی ښه ښه جنکۍ درکړي ته دقه یو بوډۍ یادې رسول صلی الله علیه وسلم عایشې ماله چا ځای نه راکوه هغې ځای راکړی ما نه خلکو مالونه غستی و پټولې رانه نه پرېښودو ما ته هغې ټول مال په ما لګولی و
ما د خلکو دروغ جنوی هغې ما ته ویلو ته رښتیا وی د څنګه ښځه یېره کوم د صفت په ځان کې پیدا کړه چې څوک د سره خو کې یادوی تذکیره کول هغه د خو که ښځه ده که مور پلار دی که رور دی که بچی دی که دوست دی که یار دی تر دې چې که دشمن دیم یو سړی جوړ شي او ښه یې د سره کړي هغه بوله یاد دی ته ګورې د لوی رب بندې چې د هغه څه نوم دی شاکر الشکور او د حدیث بار بار مونږ ویلی تاسو ته به یاد دي په سنن ابي داود کې دی چې څوک د مخلوق شکر نه ادا کوي نو دی د الله شکر هم نه ادا کوي نو په ځان کې دا صفت پیدا کوي دا د دې نوم فایده شوه څو نومونه شو نن درس کې درې نومونه شو ټوټل په دې درس کې او مکمل شو دوش پیت نمونه د الله سبحانه و تعالی و دی با اکتفاو کو باقی نمونه با انشاءاللہ پر روان درس کے بیانو الله سبحانه و تعالی دی پا من که آگر طول اوچت صفات پیدا کی کم چیر اللہ وقت و اللہ سبحانه و تعالی دی منگا دا سپکو صفاتو نا دا سپکو کارونو نا دی اللہ منگا لری ساتی او اللہ دی زمانگ نرازیش والله دي زمان دا معمولي كوشيشة ومهنتي اللا قبولك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ننبدأ نمونا سوكوي